دا هغه پیچلی او کنډ او کفر لار ده چې د غزنی لری پرته او غرنۍ ولسوالۍ اجرستان له مرکز سره نښلوي. له مرکزه په 200 کیلومترۍ کې لری پرته ولسوالۍ ده چې اوسیدونکي په دې لاره د موټر له 12 ساعته مزل وروسته خپل ټاکلي هدف ته ځان رسوي. د دې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي د لارې خرابوالي او یخنۍ له وجې دا لاره د ژمي په موسم کې 3 میاشتې تړلې وي او هیڅ ډول تګ راتګ پرې نه کیږي. موږ په دغو لارو کې ډېر له مشکلاتو سره مخه واورې کېږي ډېرې لارې بندې سي خو در ته وکړه چې د ناور له لارې 3 میاشتې لار بنده سي او د جاغورۍ له لارې 2 میاشتې لار بندېږي. هېڅ وارسي نه کېږي، نه مرکز ته، مرکز هم ډېر لرې یو. هیله دا ده د اسلامي عمارت نه چې زموږ د لارو د سړکو د پلچکو غم وخوري، چې دغه نه زموږ یوه ډېره مهمه لاره د کوتلي خون لاره ده، تر ډېره حده پرې کار شوی ده، کمه بنده پاتې ده. د غزنی اجرستان ولسوالۍ اوسیدونکي ګیلمن دي چې په تیرو 20 کلونو کې په بشپړ ډول له پامه غورځول شوي او د ژوند له ټولو اسانتیاو بې برخې پاتې شوي دي. دا د غزنی ولایت د مالستان او اجرستان ولسوالۍ ترمنځ د کوتلي خون سیمه ده، هغه سیمه چې دغه دواړه ولسوالۍ سره وصلوي، خو له تیرو 100 کلونو راهیسې دغه سړک په بشپړ ډول تخریب شوی ده. دوی وایي د نابر ولسوالۍ لار چې اوس پرې دوی تګ راتګ کوي شاوخوا 12 ساعته د موټر مزل دی، او په خبره که د کوتلي خون سړک ورته جوړ شي نو ورسره به د 2-4 ساعته واټن راکم او د ژمي په موسم کې د بندېدلو خطر له منځه ځي. د اجرستان ولسوالۍ اوسیدونکو په خبره که د کوتل لاره جوړه شي نه یوازې د اجرستان بلکې د روزګان او د کندي ولایتونو ځینې ولسوالۍ هم له یادې لارې څخه مستفید کیږي او مرکز کابل ته یې لاره لنډیږي. کوتلي خون په حصه کې چې دغه پروس کال یې هم سروې شوې ده، د دغه کوتلي خون ډېر کوچنی سړک ده، کوتل ده، نو دغه 4 ساعته نو په دغه هغه کې چې جوړ شي دا 4 ساعته کمبود کې راځي، وینې کمیږي. په ورته وخت کې د غزنی والی هم زیاتوي چې د اجرستان ولسوالۍ د سړکونو د خرابوالي ستونزه یې له اړوندو مسؤلینو سره شریکه کړې چې په وخت سره به دا ستونزه حل شي. وخت سره به پروردګار عالم چې دی هغه کومې ستونزې دي، بالخصوص د سړک په دا رابطه باندې د لارې عمومي لاره چې کومه ده، دوی لاره مشکل ډېر زیات لري، نو موږ له مشرانو سره شریکې کړي دي، کېدای شي انشاءالله په وخت سره دغه مشکل لره پاسي. بل خوا د ټولګټو چارو وزارت د اجرستان ولسوالۍ د سړکونو خرابوالي په اړه داسې وایي: موږ انشاءالله آماده یو چې خپل وس توان مطابق د دې خدمت وکړو. البته مشوره مو ورته ده چې دی لکه مخکې چې مکمه لار ورته وښودله چې د هغو لارې نه دی خپل مشکل تر مشرتابه پورې ورسوي. د سیمه ایز ادارې د معلوماتو له مخې د غزنی اجرستان ولسوالۍ اوږدوالی 114 کیلومتره او پراخوالی 10 کیلومتره دی او 8000 نفوس لري، چې شمال لور ته یې د دایکندي ولایت، لویدیځ طرف ته یې د روزګان ولایت، جنوب لور ته یې د غزنی مالستان او ختیځ طرف ته یې ناور ولسوالۍ موقعیت لري.